پاچا صاحب نامرد خلکو په هنر کې ووهلم. نامرد خلکو په هنر کې ووهلم. زه دلته هر سړي په خپل باور کې ووهلم. نامرد خلکو په هنر کې ووهلم. زه دلته هر سړي په خپل باور کې ووهلم. زما له ډېرې بېوسۍ سترګې نه شرمېدی. زما له ډېرې بېوسۍ سترګې نه شرمېدی. په تېره غشي یې په مات وزر کې ووهلم. زما له ډېرې بېوسۍ سترګې نه شرمېدی. په تېره غشي یې په مات وزر کې ووهلم. نور ما ته مه یادوه حمازی صاحب، نور ما ته مه یادوه. نورو خو به هر څه کول. نور ما ته مه یادوه. بلې او نور ما ته مه یادوه. نورو خو به هر څه کول. ظالمه تا ولې د زړه په سر کې؟ نور ما ته مه یادوه. نورو خو به هر څه کول. ظالمه تا ولې د زړه په سر کې ووهلم. د وخت له کومې ناروا به درته ووایم. د وخت له کومې ناروا به درته ووایم. حالاتو ښه سم په ټټر کې ووهلم. ما ته دا دومره نامردي فکر ته هم نه راتله. یو څو یارانو په یو ځای لښکر کې ووهلم. ما ته دا دومره نامردي فکر ته هم نه راتله. یو څو یارانو په یو ځای لښکر کې ووهلم. زبردست. مننه قربان. سروري صاحب قربان. ستا په مخ کې خو غزل ویل والا ډېره سخته. سلامت اوسې یاره. نو دغه یو څو بیتونه دي چې خوا کې مې ډېره په ارمان پرېوته خوند یې وکړه. اچھا. خوا کې مې ډېره په ارمان پرېوته خوند یې وکړه. لکه د ژمي د باران پرېوته خوند یې وکړه. او باران زموږ کورونه یوړل خوند یې نه دی کړی. باران زموږ کورونه یوړل خوند یې نه دی کړی. خو چې بنګله پکې د خان پرېوته باران زموږ کورونه یوړل خوند یې نه دی کړی. باران زموږ کورونه یوړل خوند یې نه دی کړی. خو چې بنګله پکې د خان پرېوته خوند یې وکړه. ډېر ښه دی. غزل دی سروري صاحب. رئیس صاحب ته د ډالۍ وي چې ما ته دې په ما پسې خندا وکړه او لاړې. ما ته دې په ما پسې خندا وکړه او لاړې. نن دې د نازونو انتها وکړه او لاړې. مسکه شوې په زلفو د هوا وکړه او لاړې. مسکه شوې په زلفو د هوا وکړه او لاړې. بیا دې د فلمي جنۍ ادا وکړه. مسکه شوې په زلفو د هوا وکړه او لاړې. بیا دې د فلمي جنۍ ادا وکړه او لاړې. او تا وویل رسوا شي چې تاوان در باندې شم. تا وویل رسوا شي چې تاوان در باندې شم. جار شم په خیرو کې د دعا وکړه. ریحان صاحب وایي چې یو به تا هیر نه کړي دا بل به تا ته ټیټ رانشي. یو به تا هیر نه کړي دا بل به تا ته ټیټ رانشي. د زما زړه او زما سر ولاکه داسې وکړي. دا نه خورې ها نه خورې دا تروش دی دی کې مالګه نشته. دا نه خورې دا تروش دی دی کې مالګه نشته. او ریحانه موړ به وینه هر ولاکه داسې. غزل دی چې لمبه د یار د غمه دی ونه کړه. زړه یاري وا مګر سمه دی ونه کړه. چې لمبه د یار د غمه دی ونه کړه. زړه یاري وا مګر سمه دی ونه کړه. زه بازار ته ځم او ته راپسې ژاړې. زه بازار ته ځم او ته راپسې ژاړې. یعنې بیا د راتلو تمه دی ونه کړه. زه بازار ته ځم او ته راپسې ژاړې. یعنې بیا د راتلو تمه دی ونه کړه. مرګ ما پر ملا تړلی څادر هیر دی. مرګه ما په ملا تړلی څادر هیر دی. خو ته ستړی نه شوې دمه دی ونه کړه. او په یوه ناره زه نه راستنېدمه. په یوه ناره زه نه راستنېدمه. تا هم نه غوښتم دویمه دې ونه کړه. په یوه ناره زه نه راستنېدمه. تا هم نه غوښتم دویمه دې ونه کړه.
چې زما په زړه به څومره زور د غم و اندازه له دې قدمه دی ونه کړه واه چې زما په زړه به څومره زور د غم و اندازه له دې قدمه دی ونه کړه. دا وګوره تا زما له درد اوښکې تویولې تا زما له درد اوښکې تویولې او سمه ټوکه وه خو سمه دې ونه کړه. واه سرور صاحب دا بیا واه تا زما له غم اوښکې تویولې سمه ټوکه وه خو سمه دې ونه کړه. ستنکي زخمونه سړندو سترګو ته ښایو ښار کې د کڼو ګرځو داستان د مینې وایو. ستنکي زخمونه سړندو سترګو ته ښایو ښار کې د کڼو ګرځو داستان د مینې وایو. او سمو په یو بل پورې تړلي دي ځانونه څه په ډکو ډکو محفلونو کې تنهایو. سمو په یو بل پورې تړلي دي ځانونه څه په ډکو ډکو محفلونو کې تنهایو. او خاورې ایرې اچو په سترګو د ارمان کې حد د بېوسۍ دی په ناراضه ژوند رضایو. خاورې ایرې اچو په سترګو د ارمان کې حد د بېوسۍ دی په ناراضه ژوند رضایو. شهاب صاحب وایي سروري صاحب چاته زړونه تش کړو غم د چا په اوږه بار کړو. چاته زړونه تش کړو غم د چا په اوږه بار کړو. څو ماښامه ژوند دی په ژړا به یې تکرار کړو. او عشق بیکاري وه مګر موږ یې د کار کړو. غم د زړه په مخ مخ ته وهلو سم هوښیار کړو. عشق بیکاري وه مګر موږ یې د کار کړو. غم د زړه په مخ مخ ته وهلو سم هوښیار کړو. او غم په کړی دود نه دی چې پورته رانه لاړ شي. درد سوی سګرټ نه دی چې ایستی گزار. غم په کړی دود نه دی چې پورته رانه لاړ شي. درد سوی سګرټ نه دی چې ایستی گزار کړو. او کینئ په قرار لیونو څه غواړئ له عقله. کینئ په قرار لیونو څه غواړئ له عقله. موږ یې لکه ستاسو ګریوانونه تار په تار کړو. کینئ په قرار شئ کینئ په قرار لیونو څه غواړئ له عقله. موږ یې لکه ستاسو ګریوانونه تار په تار کړو. او پاکه ربه زړه به دې شي تور له بني ادمه دومره ارمانونه به دې سترګو ته کتار کړو. پاکه ربه زړه به دې شي تور له بني ادمه دومره ارمانونه به دې سترګو ته کتار کړو. او نه در څخه غواړو لویې لویې مرتبې پرېږده دا واړه ځانونه یو دې بلزار نه در څخه غواړو لویې لویې مرتبې پرېږده دا واړه ځانونه یو دې بلزار. او رئیس صاحب ته